Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. نن زموږ سره ټاپکس د سیکنډ فارمولا او تھرډ فارمولا دا دوه فارمولې به ډسکس کوو. د نه فاست به بیا تاسو چې کوم د بوک ایکسرسایز دی هغه به سال کوم او اگزامپل به هم تاسو اگزامپل چونکې ایزي د بوک سال کړي دي نو به تاسو ته ایکسرسایز سال کوم. خو د نه مخکې د فاست فارمولا کې زه تاسو ته یو اپلیکیشن دغه یو بل پام دی هغه ته کول غواړم چې هغه دا دی زموږ سره چې a plus b whole square دا زموږ سره برابر دی د a square plus د b square plus 2ab. نو که چېرته په دې فارموله کې زه د a په ځای ایکسپورټ کړم او د b په ځای کې 1/x ایکسپورټ کړم نو زما سره بیا څه چل کېږي صحیح نه؟ مطلب د دې a په ځای کې زه ایکسپورټ کوم د b په ځای کې 1/x ایکسپورټ کوم نو بیا به زموږ سره د فارموله څنګه جوړېږي. نو اسانه خبره ده دا به زموږ سره راشي د a په ځای کې ایکسپورټ کوئ x پلس دلته به راشي 1/x هول سکویر ایکول ټو د a په ځای به سپورټ کړو x سکویر پلس 1/x سکویر پلس 2 into x into 1/x د a په ځای x د b په ځای 1/x دا دواړه به یو بل کینسل کړي. زموږ سره به راشي x پلس 1/x هول سکویر ایکول ټو x سکویر پلس دا سکویر په دواړو دی نو په x سکویر 1 راځي په لاندې باندې به واخلې x سکویر پلس 2. نو که چېرته زموږ سره مطلب x پلس 1/x شي هغې پام به بیا دا نو د دې په ذریعه باندې که چېرته موږ سره x پلس 1/x ګیولي نو موږ x سکویر پلس 1/x سکویر معلومولی شو. دوه خبرې پکې دي په دې فارموله کې یو پکې دا پارټ دی او یو پکې دا دی. لکه زه تاسو ته وایم چې فرض کې a په x پلس 1/x زموږ سره برابر دی 10. تاسو څه چالو کوئ تاسو معلوم کوئ فایند x سکویر پلس 1/x سکویر. نو څنګه به کوو نو تاسو به دلته راشئ دا فارموله ده زموږ سره په دې کې به ویلیوز سبسټیټیوټ کوئ. نو یوزینګ د ګیون فارموله زموږ سره ده چې x پلس 1/x نو د ویلیو څه ده 10 سکویر equal to x square plus 1/x square معلومو دا به راسره راشي 2. اوس د 10 سکویر زموږ سره راځي 100 equal to x square plus 1/x square plus 2 دا 2 دی خو را شفټ کړئ دا زموږ سره راشي 100 minus 2 equal to x square plus 1/x square implies that چې x square plus 1/x square به زموږ سره برابر شي. دا مې ماشومان دې طرف ته وي که دغه طرف ته وي د 100 نه 2 لرې کوي 98. دا چونکې زوړ کې یو پارټ زمانه پاتې شوی وه هلته نو ما دلته تاسو ته غوښتله چې تاسو ته دا سال کړم. اوس زموږ چې کومې فارمولې دي نورې هغه دي دوه فارمولې دي چې د هغې په ذریعه موږ فیکټرایزیشن کولی شو. نو هغه تاسو ته سال کوم په هغې کې یوه فارموله ده زموږ سره دویمه نمبر چې a minus b whole square equal to a square minus 2ab plus the b square یا a minus b whole square equal to a square دا b square خواته ولیکئ b square minus 2ab clear. دا زموږ سره another فارموله د سیکنډ په دې پای کې صرف فرق دا ده چې هلته دلته پلس و نو په دې کې پلس و صحیح ده په دې کې دلته ماینس شو دلته ماینس شو. نو دې پروف ته هم ګورئ دا پروف یې هم ډېر زیات ایزي دی د دې او د ده پروف زموږ سره دی چې LHS سایډ ته راواخلئ a ماینس b کم یو راغلی دا به زموږ سره داسې لیکلی شو a ماینس b into a minus b the day whole square the day part multiplied by this part was دا a the دا مې whole square دو کې مې ولیکولې 1 power د دې 1 د دې واپس چې جمع شي دا ترې راځي دا a د دواړو سره په ضرب کې ولیکئ دا زموږ سره راشي a minus b minus b ولیکئ a minus b clear. was a multiplied by a square plus a multiplied by minus b minus ab minus b multiplied by a minus ba ما تاسو ته
previous video کې هم ویلو چې AB زموږ سره برابر دی چې د BA نو که دواړه طرف ته ورته ماینس ضرب کړئ ماینس AB به برابر شي ماینس د BA کلیر نو هغه زموږ سره راشي ماینس AB او ماینس ملټیپلاید بای ماینس پلس د B سکویر کلیر was A square minus AB minus AB no minus 2AB plus the B square which is the required RHS LHS was RHS نتی راوست نو که تاسو خیال دی فارمولی ته وکړئ چې A minus B whole square equal to A square plus B square minus 2AB نو په دې کې یو پارت A minus B دی یو پکې A square plus B square دی یو پکې AB دی دوه پکې یو نی درې به موږ څه کوو معلومو نو په دې باندې یو کوېسچن دو سال کوو او ځین چې فرض کړه یو دو سمپل کوېسچن باندې سال کوو تاسو ته پته ولګي چې څنګه یوز کوو دا فارموله لکه ځین چې فرض کړه اف که چېرته د A minus B value داسې the AB value 5 شي نو A square plus B square به څه شي ماشومان تاسو چې کله هم سلیټه درکړم نو تاسو په دې ځای سوچ کوئ لکه A square plus B square خو موږ په پاس فارموله کې هم وګڼو خو تاسو وایي چې سیکنډ یوز کوو که پاس نو دې ځای ته سوچ کوئ دلته ماینس ته موږ سیکنډ فارموله یوز کوو یوزینګ فارموله using formula زموږ څه دا دی چې A minus B whole square equal to A square plus B square minus 2AB clear په دې کې اوس values put کوئ put the values in above formula no A minus B په دې باندې څه ولیکم the 10 square equal to A square plus B square minus 2AB زموږ سره څه برابر دی the 5 clear then our answer راشي 100 equal to A square plus B square minus 10 دا 10 ختمو دواړه سیټ ته ایډ کړئ 100 plus 10 equal to A square plus B square minus 10 plus 10 دا دواړه برابر کینسل دي دینه راشي 110 equal to A square plus B square implies that no زموږ سره د A square plus B square ویلیو دا راغلی فرض کې بل یو کوېسچن پې کوم هغې کې موږ څه معلومو A B معلومو دلته A square plus B square معلومو که فرض کې هغې کې موږ A B معلومو لکه څه دا راغلی then if که چېرته A square plus B square برابر دی 10 نو ماینس 10 کوي او A minus B د 5 برابر نو زموږ سره د A B ویلیو څه شي نو very simple دغه فارموله ده چې using formula using the formula او هغه زموږ سره ده چې A minus B whole square equal to A square plus B square minus 2AB clear putting the value in this formula په دې فارموله کې value put کړئ putting the given values in the above formula no A minus B زموږ سره څه برابر دی the 5 square 5 او سکویر په خپل ځای A square plus B square زموږ سره څه برابر دی د minus 10 او minus 2AB په خپل ځای کلیر د A square plus B square په ځای باندې مې څه ولیکو minus 10 مې ولیکو او minus 2AB په خپل ځای دی نو زموږ سره راشي 25 equal to minus 10 minus 2A
बी दा माइनस 10 देखो राशिद करें दा बरा सराशी 25 प्लस 10 दा में द्वारा तरफ से 8 को तक खत्म हो दिया होगा दूसरा प्लस ये इक्वल टू माइनस 2a b 25 से कटा सो 10 जाओ कहीं ना सरा जी 35 इक्वल टू माइनस 2ab implies डेटा आगे तरफ तो बोली कहें माइनस 2ab इक्वल टू 35 बस माशुमानो ज ए बी मालूम हो खाते माइनस 2 पर ज़रब के लिए याद साथ ही ज़रब हमेशा पर डिवीजन खत्मी की डिवीजन पर ज़रब खत्मी प्लस पर माइनस खत्मी माइनस पर प्लस खत्मी दल से हम डिवाइड करें माइनस 2 और पर देखिए पे हम डिवाइड करें दाल वाला वक्त योगल की आंसर की नो ए बी बलून से बराबर शी द फेंथ इज डिवाइडेड बाय 2 माइनस क्लियर या मुझसे जवाब शो इन अगर यो केस को पागे के मालूम हो ए माइनस बी के मालूम हो फर्ज किया No, then ci farás que é para a square plus b square equal to 10 ab equal to 5 let's 3 find a minus b da मालूम कहीं no तो सुबह कुछ using formula और formula ची कम दा using formula a minus b whole square equal to a square plus b square minus 2ab clear a minus b whole square equal to a square plus b square minus 2 sorry the बजे वाली वैल्यू हुई कि a square plus b square में से अच्छा बराबर है 10 minus 2 of the a b बजे 3 हुई कहीं now जब सराइशी a minus b whole square equal to 10 minus 6 a minus b whole square equal to 10 नजिकर मुझ 6 नजिकर कुछ सरा दी 4 बस मुझ a minus b मालूम हो चूँकि दलता भी square दे square पसा खत्म नहीं अंडर रूट बांधे जब दोनों तरफ taking square root on both side बता सुविधा कैसे ही ना दावरा सराइशी square और दलता वजह पर 4 बांधे रूट वालों दा दोनों बेबल कैंसिल की नो a minus b वजह से बराबर शी द प्लस माइनस 2 बस मशमान संच माद आगबली फार्मूले में योगल केसों को आपका सिंचल बदे फार्मूले में फार्मूला हाँ आगा दाले छे जमों सारा दा फार्मूला बराबर दा छे a minus b whole square equal to a square plus b square minus 2ab ज़ेंची f कचाता a पकी दे x बराबर शी b पकी दे मासाला तो वो नंबर x बराबर शी न फार्मूला बस संगे तो आसान खबर द बारी की पुट करें the a बजे की x पुट करें the b बजे की 1 बटा x पुट करें square equal to the x square plus 1 बटा x square minus 2 और the a बजे x the b बजे 1 बटा x तो now the मास बराबर शी x minus 1 बटा x whole square equal to x square plus the 1 square 1 divided by x square minus this और this variable cancel की 2 फार्मूला में वैसे मुझे बदे फार्म की तो पता वाले वेवलन शायद क्वेश्चन हो तो then the first के इपा x minus 1 बटा x वैल्यू दोनों सरला फर्स्ट के 8 और तासु से चलो कि यह फर्स्ट किया बल सवाल तासु मालूम कि x square plus 1 बटा x square मालूम है नो आसान खबर दा फार्मूला है using this formula बजे कि the x minus 1 बटा x बजे 8 पुट कहीं the 8 square equal to x square plus 1 बटा x square minus 2 रंधे जोन सराजी 64 equal to x square plus 1 बटा x square minus 2 दा minus 2 दी खराशित कहीं नंबर सराजी 64 plus 2 equal to x square plus 1 बटा x square इन्हें जोन सराजी 66 equal to x square plus 1 बटा x square implies that आगे तरफ तो लिखे हैं
چې x square plus 1/x square equal to 66. نو دا زموږ سیکنډ فارموله وه د هغې یوز ما تاسو ته وکړو. اوس د په دې باندې چې کوم فیکټرایزیشن مونږ څنګه کوو نور کوېسچنس پې څنګه سالو کوو نو زه به تاسو ته ایکسرسایز د دې ټوټل ایکسرسایز زه تاسو ته په ډیټیل باندې سالو کوم. نو د نیکسټ ویډیو دپاره نو خدای په امان.